بسم الله الرحمن الرحيم. د ملي سپورت قدرمنو لیدونکو، په ځانګړې توګه د کندوز غیرتمن ولسا، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زه مصطفی صالح زاده د دې خبرونه په وړاندې کولو سره ستاسو په درانه خدمت کیم. البته د دې پروګرام د پوښښ دی ورکولو لپاره زه او زموږ تخنیکی ټیم د افغانستان د اسلامي امارات د بدني روزنې او ورزش د عمومي رئیس سره په ملتیا راغلی او کندوز ولایت او غواړو چې د بوسکشۍ لوبو ننداره او پوښښ تاسو ته وړاندې کړو. په پروګرام کې البته د وخت د کمښت له امله د افغانستان د بدني روزنې او ورزش هڅاند رئیس نظر محمد مطمئن صاحب ته بلنه ورکوو چې راشي کندوزیانو ته خپله وینا واوروي. نحمده نصلي على رسوله الكريم، اما بعد، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين، صدق الله العلي العظيم. زاد كندوز طول لسنوتا او د كندوز سره د همجوار ولایتونو تخار بغلان او یا نور ولایتونو سخراغلو همدارنګ د کندوز ولایت اداري مشران او د بسکشی پدراسون د بیلابیلو ولایتونو څخه رئیسان او د رسنوی استادو او ګډونوالو ته همدارنګ ګرانو چپنندازانو او د اسونو خواندانو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. زه خوشاله ما چې د کندوز هغه ولایت چې لومړی فتحه لاندې زاس خپل سوله نن پکې د بسکشی د سو ولایتونو څخه راغلو چپنندازانو ننداره کوو او زه لاندې زای څخه په نړیوالو او خصوصا هغه رسنیو باندې هم ژغ کوم چې د افغانستان په اړه باندې غلط او ناسم تصویرونه نړۍ ته وړاندې کوي. نن به انشاء الله العزیز موږ وینو چې دلته په پر امن او ښه ډول باندې د بسکشی لوبه کیږي او هغه ورزشکاران چې له هیواد څخه بهر دي یا هم په کمپونو کې ژوند کوي زما ورڅخه تمه داده چې هغوی هم بیرته هیواد ته راسي او زموږ د دغو محلي لوبو څخه خوند واخلي. زه په خپل وار د بسکشی د پدراسون د مشرتابه او د ولایتي پدراسونونو له مشران څخه مننه کوم چې په د څو ورځو کې بدخشان، تخار او نن کندوز کې زموږ ښه میلمه پالنه کړې ده او همدارنګ ولس ته یې خوشحالي ورکړې ده. تاسو ته ښه لوبې غواړم او وعده کوم ان شاء الله العزیز نه یوازې بسکشی، هر هغه محلي لوبه چې هغه به په افغانستان کې وي هغه به جریان پیدا کړي. یو خبره اړینه ده، یو لیگ ده چې هغه په نړیوالو معیارونو باندې سم باید وسي او بل زموږ محلي بسکشی یا نورې لوبې دي دا به له خپل حالت څخه تغیر نه کوي، انحراف نه کوي، په خپل حالت به پاتې کیږي او لا زیاته توصیه به ورته ورکوو. والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. له رئیس صاحب څخه یوه نړۍ مننه کوو. د پروګرام په دې برخه کې محترم الحاج انورجی پهلوان ته بلنه ورکوو چې د کندوز ولایت د خلکو په استازیتوب له کابل څخه راغلي پلاوي ته هرکلی ووایي. بسم الله الرحمن الرحیم. جوانا رئیس سفیدا، امروز در ولایت کندوز دویم پیره است که رئیس به تربیت بدنی نظر محمد مطمئن، امراهانشان، رئیس به بسکشی افغانستان و در ضمن ازی قیس حسن جمله میمانایی که از ولایت های مختلف آمدین در ولایت کندوز خوش آمدین میمانه. کندوز خانی کلگی مردم افغانستان است. در کندوز هر اقوام زندگی میکنم، مثل بیادر واری ما در ولایت کندوز زندگی میکنیم و ما تشکری ای رئیس به تربیت بدنی میکنم که واقعیت با آمدن امارات اسلامی لیلی الهام یک امنیت فضای خوب در وطن ما آمده که تشکری میکنم که مسابقات کورش هم در ولایت کندوز افتتاح کرد، مسابقات تیم ملی را و دیگه ورزشارم در هر زونه و در هر ولایت داده که ایم از برکت امارت اسلامی خوش آمدین. من با اجازه مردم کندوز حاجی محمد عمر زاخل که پیش وکیل پارلمان بود و حالیم
از نمایندگی مردم قندوز ریسفید است. ریسفیدا جوانا خدا کنه که امروز بخیر میمانای ولایت های مختلف یک پذیرایی خوب و میزبانی خوب مردم قندوز بکنه و من الله توفیق خوش آمدین جورنالیست های عزیز ما تلویزیون ملی وقت که با آمدن امارات اسلامی افغانستان تلویزیون ملی خود ملی ساخته سه سابق زورمندا قدرتمندا بود که در رسانه تلویزیون ملی بود ولی با آمدن امارات اسلامی فقیرا غریبا اینمی تو ما مردم ورزشکارا که در کرش لای بود و آلی در بزکشی آمده که ما به نمایندگی مردم قندوز از تلویزیونای ملی دیگه تلویزیونا تشکر میکنم. پروگرام په دې برخه کې البته د وخت د کمښت له امله نسو کولی چې نور ویناوال خبرې وکړي. اوس د افغانستان د بزکشۍ ملي فدراسیون لخوا کوم اوزګوړی چې دلته تاسې ګورئ په پام کې نیول سوی د کندوز ولایت د بزکشۍ فدراسیون ته وسپاري. دوستان عزیز شما دیدید که البته سرور جلال رئیس بزکشی افغانستان یک از گرساله مستری که از کابل آوردن برای تیم بزکشی ولایت کندوز به نمایندگی با البته تاشفیق معاون بزکشی تصدیق داده شد. قدر مون لیدونکو وسر اسمان لوبي پيليږي دغه محلي لوبي انانوي لوبي لکندز ولایت څخه تاسو ګورئ خواند واخلي او ګورئ او لمک سره پاتې سي. السلام علیکم و رحمت الله برکاته. پهلوانان و چپاندازان زوری شمال شهر به حضور شما دارای احترام خدا تقدیم میکنند. تقدیم کنیدن تاجبیک بکران معاون بزکشی ولایت کندوز. بسم الله الرحمن الرحیم. د ملي سپورت قدر مون لیدونکو لوبي رسمان په کندوز ولایت کې او محلي او ډلهیزي لوبي پیل سولې لکه څنګه چې ګورئ شاوخوا شپېته تنه چاپندازان د یو بل په وړاندې سیالي کوي. په دې لوبو کې د کندوز ولسوالیو شاوخوا شپېته تنه چاپندازان له یو بل سره د لوبې په ډګر کې دي او سیالۍ ته یې ودانګل. د کندوز تکړه چاپندازان د لوبې په ډګر کې دي د یو بل په وړاندې ځلیږي. اوس ګوړی د یو پهلوان په لاس کې ده او هڅه یې وکړه چې حلالې درې ته راورسوي خو متاسفانه نتیجه یې ورنه کړه. ډېره هڅه خو نتیجه نه. قدرمنو لیدونکو په سلګونو په زرګونو قندوزیان راغلي او د دې لوبې ننداره کوي. تاسې ګورئ چې همدا اوس اوزګوړی د یو پهلوان په لاس کې ده او له خط څخه د باندې ووته. شاوخوا شپېته اویا تنه لوبغاړي چاپندازان له یو بل سره د لوبې په ډګر کې دي. د دې لوبې د نندارې دپاره د افغانستان د اسلامي امارت بدني روزنې اولمپیک رئیس نظر محمد مطمئن او مل پلاوی هم راغلی او دغه لوبې له نږدې څخه ننداره کوي. تاسې ګورئ چې پهلوانان چاپندازان له یو بل سره په سیالۍ کې دي په رقابت کې دي او هڅه کوي چې اوزګوړی راپورته کړي او کومه حلاله اداره چې ورته په پام کې نیول سوې راوړي او کومه جایزه چې د چارواکو لخوا نه د پانګوالو لخوا نه په پام کې نیول سوې هغه ترلاسه کړي. د بزکشۍ دغه لوبې انانوي محلي لوبې دي. بله درنو لیدونکو ګټونکي لوبغاړي ته هغه لوبغاړی چې وکړی سي حلالې دایرې ته اوزګوړی راورسوي 1000 افغانۍ ورته په پام کې نیول سوې د جایزې په توګه. بله
ډیره جالبه ډیره نندرایزه لوبه په لسګونو چاپاندازان دیو بل سره د لوبې په ډګر کې دي بیندهای عزیز یکی از چاپاندازه ولسوالی امام صاحب کوشش دارن که گساله را به دایره برسانند و مستحق یک جایزه تعیین شده شناخته شوند بالی درنولی جون کو شور ولولی حیاجان ټول په کندوز ولایت کې بالی درنولی جون کو زبی پهلوان هڅه ډیره وکړه چې حلال دایری ته اوس ګړې را ورسی خو په مقابل کې دفاعي خطونه جوړ شول او ونه توانې چې حلال بالی هڅه کوي کوشش کوي وزره جایزه ترلاسه کوي که چېرته وتوانېږي زبی چند چپانداز بسواری اسب مدی صاحب روح الله خان درنو لیدونکو تاسو دغه عنعنوي او ملي لوبې له ملي سپورت څخه ګورئ زبی پهلوان اوس هم اوزګوړی په لاس کې لري بالی درنو لیدونکو ماشاءالله هڅه ډیره ډیره جدي هڅه زبی چپانداز باز هم توانست بالی زبی پهلوان هڅه وکړه چې له خپل سیال څخه اوزګوړی ترلاسه کړي او د حلال ادارې په لور یوسي خو دفاعي خطونه ډیر قوي ورته جوړیږي په وړاندې زبی پهلوان هغه پهلوان ده چې د افغانستان د لیګ په سطحه لوبېدلی ده نتوانست زبی چپانداز که گساله را به خط دایره برساند بیننده های عزیز زبی چپانداز یکی از چپانداز های است که در مسابقات لیگ افغانستان هم درخشیدن و همچنان الهام چپانداز هم یکی از چپانداز های است که از ولایت کندوز و در لیگ بزکشی افغانستان درخشش عالی دارند باز هم زبی چپانداز بله زبی پهلوان هم دوست اوزگوره پلاس که لری خود سخت دفاعی خطونه بله بیخید خط پسر دی بله درانو لیدون کو امان پهلوان هم یو تکړه چپاندازانو چخه ده بله درانو لیدون کو لکه څنګه شاسی گوری لحلال داری چخه چپاندازان اوزگوره لری یور او ونه توانید بله محمد عمر پهلوان سره اوزگوره ده بینده های عزیز امان چپانداز هم یکی از چپانداز هایی است که در المپیک بزکشی افغانستان بازی عالی را انجام دادند. بله کندوز یا اولاقه ولایتون چقدر داشتید افغانستان در بزکشی لیگ که خخ چپاندازان معرفی کردی و خخ امتیازون ترلاسه کردی و او پا تیر کال که هم پا تیر لیگ که دویم مقام ترلاسه کردی و بله بینده های عزیز مقام دوم را از آن خود کرد و در لیگ اول بزکشی کندوز البته که مساوینه اعلان شد مقام اول ماشاءالله ډیره جالبه لوبه په زړه پورې تکړه چپاندازان د کندوز له مرکز ولسوالیو څخه له یو بل سره سیالي کوي خلکو ته خوښي وربخي مینه محبت رامنځته کوي بله درنو لیدونکو ډیره سخته مبارزه جدي مبارزه بله این دهای از یکی از پهلوانای ولسوالی امام صاحب کوشش میکنه که گساله را به دایره حلال برساند کندوزیان وقت پوزلو و بسکشی که سخت مهارت لري سخت ظرفیت لري او ډیر مینوال هم لري بیننده های عزیز زبی پهلوان کوشش میکنه که گساله را در چنگال خود بگیره و به دایره حلال برساند بله زبی پهلوان زبی پهلوان هڅه کوي چې وزګوړی ترلاسه کړي د لسګونو چپاندازانو له منځه او حلال دایرې ته ورسی تر څو کومه جایزه چې په پام کې نیول سوې ترلاسه کړي هر چا سره چې بختیاري وکړه هغه به جایزه ترلاسه کوي دا د افغانستان محلي عنعنوي لوبې دي زبی چپانداز متاسفانه گساله از دست زبی چپانداز خطا خورد و زبی چپانداز باز پس مدی صاحب روح الله بله درنو لیدونکو د لوبې ننداره د پاره په لسګونو مینهوال راغلي له بېلابېلو ولایتونو څخه
بالهزبی پهلوان هغه ستوری چې هڅه کوي تل وزګړی په لاس کې ولري. ماشاءالله زبی پهلوان یو له نامدارو پهلوانانو څخه د کندز ولایت اوسیدونکی د افغانستان د رئیس ولی په آس سره بله درنو لیدونکو سیدال چاپانداز ماشاءالله دی هم تکړه چاپانداز ده د رئیس ولی په آس سره هڅه کوي چې وزګړی حلال دایرې ته ورسوي حلال دایرې ته په راوړلو سره اته زره جایزه ترلاسه کوي ملي تلویزیون افتخار لري چې د افغانستان بزکشۍ لوبو ته پوښښ ورکوي سیدال پهلوان څخه هم وزګړی له لاسه لاړ په سوله ییزه فضا کې دوستانه فضا کې دغه لوبه د تاج بیګ صاحب په داورۍ سره پر مخ روانه ده د افغانستان د بدني روزنې اولمپیک مشرتابه هم هڅه کوي چې د افغانستان په ګوټ ګوټ کې ورزش ته وده ورکړي ملي سپورت او ملي تلویزیون هم دا ژمنه کړې چې لوبو ته به پوښښ ورکوي او خپروي به یې بله درنو لیدونکو لکه څنګه چې تاسې ګورئ تاج بیګ پهلوان اوزګړی راوړه داسې یوې سیمې ته چې لوبڅارې ټاکي بله بیا یې شپېلاق وکړ بله ماشاءالله سخته مبارزه برات پهلوان اوزګړی په لاس کې لري اته زره افغانۍ جایزه په پام کې نیول شوې درنو لیدونکو انورجی پهلوان د دې پروګرام مدیریت په لاس کې لري او ښه مدیریت یې وکړ هر څه په نظم او ډسپلین روان دي لوبغاړي هڅه کوي چې اوزګړی ترلاسه کړي او خپلو مینهوالو ته له شور او ولولو څخه نندارایزه لوبه ترسره کړي تر اوسه یو لوبغاړی هم نه دی توانېدلی چې اوزګړی حلال ادارې ته راورسوي له داسې یو حالت څخه اوزګړی حلال ادارې ته رارسول ستونزمن کار ده سخت پهلوان ماشاءالله تکړه پهلوانان بیننده های عزیز تلاش ها بین پهلوان های کندوز و ولسوالی ها جریان دارد و همچنان زبی چپانداز زبی چپانداز خود باز به گساله خم کرده گوش میکنه که گساله را دستای خود بگیره و به دایره حلال برسانه بله اوس ګړی پورته سو لسمکی دا چې کوم پهلوان ده تر اوسه پورې هم له یو بل سره په کشو گیر کې دي بله ترنو لیدونکو ماشاءالله ماشاءالله سیدال پهلوان سیدال پهلوان یو ځل بیا وځلید او اوس ګړی پورته کړ په خپل لاس کې لري او روان ده د بیرغ په لورې سیدال چپانداز به سواره اسب حاجی موسی خانابادی سیدال پهلوان ماشاءالله او اما وزګړی له لاسه ولوېد له شور او ولولو څخه د بزکشۍ نندارایزه لوبه له کندوز ولایت څخه بله درنو لیدونکو وزګړی د یو پهلوان په لاس کې دوره روان ده د حلالې دایرې په لورې بله بالکل نور ملګری هم ورسره ملتیا کوي دفاعي کرښې هم زیاتې دي هو بله د حلالې دایرې پر سر دي اما اوزګړی د څو چاپاندازانو په لاس کې ده بله یو سلو پنځوس ډالره جایزه بله درنو لیدونکو سخته مبارزه د چاپاندازانو تر منځ روانه ده هڅه کوي چې برات پهلوان بله درنو لیدونکو یو سلو پنځوس ډالره جایزه په پام کې نیول شوې له اتو زرو یو سلو پنځوس ډالرو ته وخته بح بح ماشاءالله هو ډیره هڅه اما نتیجه یې ورنه کړه هر لوبغاړی
د خپل نور ملګرو په مړ سره هڅه کوي چې حلال دایری ته وزګړی ورسوي. تاسو ګورئ چې بیا چاپندازان د حلال دایری په لور روان دي. په سلګونو مینهوال، په زرګونو مینهوال، قندوزیان له موټرو سره، سپینګیري مشران له بایسکلو موټرسکلو لرې ځای څخه راغلي دي د دې لوبې ننداره کوي. بیننده های عزیز، سالم مصرف امید جان اسقلانی اعلان $150. گوساله را هر کس به دایره حلال رسان $150 مستحق جایزه شناخته می شود. باز هم تلاش ها بین چپانداز ها برات پلوان، برات پلوان، ماشاءالله برات پلوان، بله عجیب پلوان، برات پلوان با اسب عجیب بدلبای، ماشاءالله برات پلوان یو له تکړه پلوانانو څخه ده. که چیرته وکړی چې حلال دایری ته وزګړی ورسي نو $150 جایزه به ترلاسه کوي. امان پلوان، امان پلوان کوشش میکنه که بدلی حلال. امان پلوان باز متاسفانه از دستای امان پلوان هم رساله ده. و حالا با بله ستونزمنه خبره چې دا ده چې یو له بل سره باید له خشونت څخه کار وانخلي. لوبه ده درنو لیدونکو، تاسو ګورئ چې د تاجبیک صاحب له خوانه شپې لخوا اوسه شپې لخوا ولسو لوبه یو ځل بیا پیل شوه. درنو لیدونکو، تاسو له کندز ولایت څخه د بزکشۍ عمومي یا ډله ایزې لوبې ګورئ. په دې لوبه کې شاوخوا 60 تنه تکړه چاپاندازان له کندز او مرکز د کندز له مرکز او ولسوالیو څخه راټول شوي دي او خپلو مینهوالو ته له شور او ولولو څخه ډکې لوبې وړاندې کوي. بلې انده اوس زبي پهلوان اوسګوړی په لاس کې لري. $150 جایزه ګټونکي حلال دایری ته راوړونکي چاپانداز ته ورکول کېږي. بلې اسماعیل پهلوان د شکمش ولسوالۍ تکړه چاپانداز بله درنو لیدونکو، له کرښې هم وتلی دي. په لسګونو سلګونو مینهوال ولاړ دي او د لوبو ننداره کوي. اسماعیل شکمش ولسوالۍ څخه سخت را روان ده. بله تخنیکي حرکتونه ترسره کوي تر څو حلال دایرې ته اوسګوړی را ورسوي. اما دفاعي کرښې سختې په وړاندې جوړېږي. بله درنو لیدونکو، هڅې ډېرې جدي روانې دي. مالنګ ناصری سره وزګړی ده او همالته هم چاپاندازان له یو بل سره په سیالۍ بوخت دي. هڅه کوي تر څو حلال دایری ته راورسوي، خو ډېر لرې لاړل، له کرښې څخه ووتل. دغه لوبه د تاجبیک په لوبڅارۍ سره پر مخ روانه ده. بله درنو لیدونکو، چاپاندازان یو سلاتیاو کې را روان دي د حلال دایری په لورې، خو تر اوسه پورې شاوخوا د لوبې 40 دقیقې واوښتې، خو تر اوسه پورې یو چاپانداز هم نه دی توانېدلی، یو پهلوان هم نه دی توانېدلی چې حلال دایری ته اوسګوړی ورسوي. درنو لیدونکو، سخته په زړه پورې لوبه روانه ده. اوسګوړی د چاپاندازانو د اسانو تر پښو لاندې هر چاپانداز هڅه کوي څه راپورته کړي او د حلال دایری په لورې راوړي تر څو $150 اجازه ترلاسه کړي. زبی پهلوان او بله درنو لیدونکو، محمد عمر پهلوان اوسګوړی را ورسوه حلال دایری پورې، خو متاسفانه چانس ورسره یاري ونه کړه.
بله عدشان خوش بله هارون او محمد عمر پهلوان او متاسفانه چې یو لیدونکی د استر په خولاندې خو ان شاء الله چې مشکل ورته نه ده پېښ سوی بله د آس وهل هم د ټانګ وهل دي ګلدین ګلدین پهلوان دی هم د قندوز ولایت اوسګوړی په لاس کې لري یو را روان ده په یو سلاتیاو کې د حلال دایرې په لورې ګلدین پهلوان ګلدین پهلوان بله فقط په دوه متری کې د حلال دایرې اما دفاعي کرښې دفاعي کرښې د دې لامل کېږي چې ګلدین پهلوان ونه توانېږي په حلال دایره کې بس اوس زبی پهلوان زبی پهلوان زبی پهلوان بله زبی پهلوان مینوال سخت بله د خواجه ناصر په آس سره خواجه نقیب په آس سره بله بله درنو لیدونکو ماشاءالله ماشاءالله خواجه نقیب پروانی پهلوان وتوانید چې په حلاله دایره کې اوسګوړی واچوي یو لنګۍ او $150 جایزه ترلاسه کړي زبی چپانداز توانست بیننده های عزیز که مستحق جایزه $150 زبی چپانداز با اسب خواجه نقیب پروانی زبی پهلوان با اسب خواجه نقیب بله زبی پهلوان وتوانید چې $150 جایزه ترلاسه کړي اوسګوړی راورسوه حلالې دایرې ته د مینوالو لخوا نه تشویقیږي هڅول کیږي ماشاءالله زبی پهلوان زبی پهلوان هغه څیره ده چې د افغانستان په لیګ کې هم په خپل ټیم کې ښه ځلیدلی و او خپل مینوالو ته یې ښه خوښي وربخلې وه زبی پهلوان ماشاءالله ماشاءالله په ځوانۍ له اویا اتیا تنو چاپاندازانو څخه د اوسګوړي رسول حلالې دایرې ته ډېر ستونزمن کار برېښي بله درنو لیدونکو تر اوسه پورې لوبڅار اشپلاق هم نه دی کړی او لوبغاړي یو بل سره په رقابت په سیالۍ بوخت دي چاپانداز اوسګوړی پورته کړی او هڅه کوي چې نور ملګري ورسره ملګرتیا او ملتیا وکړي تر څو حلالې دایرې ته اوسګوړی ورسوي درنو لیدونکو په دې لوبه کې لومړی حلال زبی پهلوان له کندوز ولایت څخه ترسره کړ او $150 جایزه یې ترلاسه کړه آسان را روان دي د حلالې دایرې په لورې بله دوه چاپاندازان سخت د یو له بل سره په مبارزه کې دي بله درنو لیدونکو ماشاءالله سخته لوبه روانه ده دوه چاپاندازان بله بالاخره له ډېرو هڅو سره سره اوسګوړی په ځمکه پرېوت له بزکشۍ سره د قندوز خلک سخته مینه لري سپینګیري مشران ځوانان کوچنیان ټول راغلي او د دې لوبو ننداره کوي بله درنو لیدونکو هر چا چې یو ځل بیا اوسګوړی حلالې دایرې ته ورسوه 1000 افغانۍ ورته د جایزې یا ډالۍ په توګه په پام کې نیول سوي دي بله چاپاندازان له خپلو اسانو سره د خلکو په منځ کې بله درنو لیدونکو الهام پهلوان الهام پهلوان الهام وصاله را بردست داره و طرف خط دایره خط بله ماشاءالله یو سلطی او کرا روانده اما آوت سو آوت آوت ده لوب چار شپلاق وکر بله محمد جان ناصری دیر پزر پوری حادثه وکړه بله د عالم قصاب په اثره ډیر هڅه وکړه ډیر کوشش وکړ او په حلاله دایره کې واچو خو متاسفانه آوټ سو بله درنو لیدونکو تاج بیک
چې د لوبو لوبڅار ده شپلاق وکړه او لوبه بیا پیل شوه. زبی پهلوان ته ګوري چې یو ځل بیا هڅه کوي تر څو اوزګړی ترلاسه کړي. ماشاءالله خاص او ښځواني والے زبی پهلوان بیا هڅه کوي چې اوزګړی ترلاسه کړي. او اما متاسفانه چانس ورسره یاري ونه کړه. ټول پهلوانان سخت هڅه کوي چې د خپل په نوم جایزه ترلاسه کړي. په دې لوبه کې د قندوز او ټولو ولسوالیو چاپندازانو ګډون کړی. په شمال زون کې ټول خلک له بزکشۍ سره سخته مینه لري. بله درنو لیدونکو، د لسګونو لوبغاړو ترمنځ، د لسګونو چاپاندازانو ترمنځ الهام پهلوان، بله اوزګړی د څلورو لوبغاړو ترمنځ لاس په لاس کېږي. هر یو هڅه کوي چې الهام چاپانداز الهام پهلوان بله اوزګړی ترلاسه کړ، اما یو بل لوبغاړی هم ورسره لاس په لاس ده. بالاخره الهام پهلوان یو سولاتیاو کې راتاو شو، یو سولاتیا درجې لاره ورکوي. ماشاءالله ها، اما دفاعي کرښې پرې نښود. الهام پهلوان او متاسفانه وار گزار بالکل ناقانونه کار ده. هڅه وهان د خپل د مټ په زور یې باید ترلاسه کړي، اما وار گزار د بزکشۍ په قانون کې ځای نه لري. امان او الهام دواړه زبی پهلوان بیا اوزګړی ترلاسه کړ. حلالې ځای راکړي او اما متاسفانه بله زبی پهلوان زبی پهلوان د خواجه نقیب پروانی په اثره بله درنو لیدونکو ګوره چې زبی پهلوان زبی پهلوان یو له هغو پهلوانو څخه څه سلګونه مینهوال لري، نه یوازې په قندوز کې بلکې په ټول افغانستان کې. شمس الدین جوګي پهلوان اوزګړی په لاس کې لري، اما دفاعي کرښې په وړاندې خنډ جوړوي. سمیه پهلوان ماشاءالله سمیه پهلوان د زکریا پنشیری په اثره حلال دایره ته په درې متری کې موقعیت لري، اما دومره قوي دفاعي کرښې جوړیږي چې د زکریا پنشیری په اثره. بندای عزیز وساله به دست سمیه پهلوان باز به سواره اسب زکریای پنشیری. باز هم سمیه پهلوان کوش میکنه که به داره حلال وساله را برسونه و مستحق جایزه شناخته شود. بله درنو لیدونکو بیخی حلال دایره ته لوبغاړی نږدې دي. باز هم سمیه پهلوان و زبی چپانداز. بله پهلوان زبی پهلوان او سمیه پهلوان اوزګړی لاس په لاس ده. نور چپاندازان هم هڅه کوي چې اوزګړی ترلاسه کړي. وساله به دست پهلوان سمیه است. بله درنو لیدونکو حلال دایره ته راورسوه. حسیب الله پهلوان وتوانید چې اوزګړی حلال دایره ته ورسوي. بله د حاجي صاحب پنشیری په اثره وتوانید چې
اوس ګړې حلال دیری ته ورسوي او وزره جایزه تر لاسه کړي. های عزیز حسیب الله پهلوان با سوره اسب حاجیس پنشیری توانست که گساله را به دایره حلال برساند و مستحق جایزه شناخته شود. درنور دونکو گلدین پهلوان اوس هم اوزګړی په لاس کې لري او را روان ده د حلال دایرې په لورې. $100 جایزه په مکلی سره واچوه. بله درنور دونکو اوزګړی واچول سو او د حلال دایرې کې واچو او جایزه یې ترلاسه کړه. بله سرور پهلوان وتوانې چې درېمه حلاله ترلاسه کړي. اوس ګړی په ډېر زیار او هڅې سره راورسوه په حلاله دایره کې واچوه او $100 جایزه یې ترلاسه کړه. هارون پهلوان او الهام پهلوان دواړه یو بل سره لاس په لاس دي تر څو اوس ګړی ترلاسه کړي. بله درنو اورېدونکو په داسې یوه لوبه کې چې په لسګونو چاپاندازان ګډون لري د اوزګړي پورته کول او حلال دایرې ته انتقالول یوه قهرمانی ده. بله الهام چاپانداز پهلوان الهام گساله را در دست خود دارد و از بیرق عبور داده دایره حلال رسانده و مستحق جنازه شناخته می شود. الهام پهلوان با خیسته آس سره لبایرق څخه پر اتاویدو ماشاءالله تاسو ګورئ درنو لیدونکو څه په 270 کې را روان ده د حلال دایرې په لورې. بله ماشاءالله پهلوان الهام با سواری اسب مدیر صاحب رحلا. بله اما سخته هڅه وکړه اوس سمی پهلوان اوس ګړی په لاس کې لري. سمی پهلوان هم یو له تکړه پهلوانانو څخه ده. الهام پهلوان ډیره هڅه وکړه. سمی پهلوان او نور پهلوانان د حلال دایرې په یو متر کې دي. دا چې بخت به چا سره یاري وکړي د دې معلومات وروسته کېږي. سمی پهلوان بیخي د کرښې په سر اما نور لوبغاړي اجازه نه ورکوي. بله درنو لیدونکو اوس ګړی بیا انتقال سو او ولېږدول سو هارون پهلوان اوس ګړی په لاس کې لري. بله درنو لیدونکو زبی پهلوان الله اکبر. متاسفانه ډیر بد کار وسو. یو لوبغاړی له بل لوبغاړی سره ټکر وکړ او د ټکر په پایله کې دواړه لوبغاړي له آس څخه ولوېدل. انشاءالله چې کوم ستونزه کومه فزیکي ستونزه ورته نه ده رامنځته شوې. انشاءالله لوبغاړی جوړ ده هیڅ مشکل ورته الحمدلله نه ده پېښ شوی اما ضربه یې ولیده. بله درنو لیدونکو بله له بده مرغه چې په بوسکشۍ کې دغسې ځینې وخت ستونزه رامنځته کېږي او چې له لږ زوبل سو زبی پهلوان هم وغورځېد خو انشاءالله چې کوم مشکل ورته نه ده پېښ شوی. زبی پهلوان بیرته په خپل آس سپور سو بیرته د لوبې ډګر ته ووته د حاجي عمر په آس سره. زبی پهلوان یو له نامدارو پهلوانانو څخه ده.
جلال خان حمیدی جلال خان حمیدی و توانه چی؟ وز گوڑای پا حلال دارکی واچه بی بله او کما جایزه چی ورطا پا پام کنی ولسه بی ورکا ولکی گی پالوان غفور پالوان ماشالله تکره پالوان دا لارچین ولسوالی چخه سنو سال هم کم ده اما ماشالله وطوانه چه حلال جاری تا در لزگونو چپندازان لمن چخه و باسی و پا حلال دایره که واچه ای غفور پالوان لارچین ولسوالی چخه پخپل چال هنر سر وطوانه چه پالال دایره که واچه ای پوری چه پسلگونو هی وادوال داغلی او ده دلو بینانداره کهوی ماشاءالله برات پالوان لخپل خیسته آس سرا پخپل ده زور پا بازو سرا برات پالوان را روان ده ده حلال دهری پلوری و ماشاءالله برات پالوان برات پالوان برات پالوان ده جیرامان پا آس سرا بله برات پالوان توانست که جایزه را از آن خود کنه به سواری آس به آجیل صاحب رحمان برات پالوان چیری شناخته شده یکی از چپاتوان در جایزه ورکل سوا عبدالحی پالوان وطوانی چی؟ بله عبدالحی پالوان در جیروهلا پا اثر وطوانی چی؟ حلال دایری تا اوز گوڑی را ورسوی اوان از اول سو بله عبدالحی پلاوان با سوری اسب مدیس ابروحالا توانست که جایزه را از آن خود کند عبدالحی پلاوان عبدالحی مومسایبی در نولیدون که تاسی هم داوست دغلو به لکندوز ولایت خاگوری دلتا ده دلو به دینانداری ده پارا پسلگونو پزرگونو کندوزیان راغلی دی او ده دلو به ننداره کبی دلتا لطو تنسر به لند لندی مرکی و کرو جان بسم الله الرحمن الرحیم سلمان هستم از ولایت کندوز از کجا آمدی بخاطر دیدن از این مسابقات؟ از سر دوره آمده من روز جمعه می آیم اینجا مسابقات بزکشی ولایت کندوز می بینم چقدر لذت بخش است و چقدر یک پیام خوب داره بزکشی در میان مردم؟ بسیار یک تفریح خوب است بزکشی سلام علیکم اسم بای مراد است از ولایت کندوز هستم با شما کندوز هستم چی کاروبار میکنید شما کارمون تانگ تیل داریم نام خدا هر وقت مسابقه بزکشی برگزار میشه خودت میدید بله و دیدن میایم یکی از بازی های ملی کشور ما است با چیزای مسابقه است به حساب بله کدام کدی کدام چاپانداز بسیار علاقمند هستی منه داری محبت داری علاقمند زبی چاپانداز هستیم زبی چاپانداز است بله خب این زبی چاپانداز تشویق نکردی حلال کرد هیچ حلال کرد ها چند اول چی را امو گرفت اول ابوز اول امو آورد بله من میگم کاور دال چی تشویق کردی تشویق نکردی تشویق چی بکنی ما خود صدا سر صدا کم تشویق ما مو بود دیگه چی خود کورش پهلوانی خو منګه دې بسکشی هم ډیر شوقی او د لوبې لپاره دلته راغلی است دغه لوبه څه پیغام ورکی افغانانو ته دا لوبه خو ډیر ښه پیغام د امنیتي لنګیا نه ډیر ښه ده ډیر ښه امنیت راغلی زمونږ سره سره د افغانستان کې به کندوز ولایت بیخي امن نو تامین د ستاسو خپله ولس هیڅ میدان داسې خلوت شرمشور نه ډیر ښه منظمه امنیت دنن انشاءالله یوه ټوکه تاسو پهلوان یاست ولې چاپندازی نه کوئ ماشاءالله قوت لرئ چې اوس ګوړه راپورته کوئ په حلال دایره کې واچوئ او جایزه ترلاسه کوئ نو دا ټوکه داسې پلار او نیکوس دا قسم نه یې کړی هر سړی دا قسم نه شي کولی دا چاپندازان چې ویني لکه زبي چاپنداز نیکه یې پلار یې ترونه یې چاپندازان اوسي دا چاپنداز ده نو هر سړی خپله رشته کې کنه نه زه خپله محصل یم راغلی یم دلته د خبر د بزکشي د دې لوبې لپاره راغلو چې موږ دغه ساعت هم تېر شي د درسونو تر څنګ له بزکشي سره ډېرې مینه لري که له غېږ نیونې پهلوانۍ سره
منګه لډیر مینه صدا د پهلوانۍ سره ده ولې په دې منګه خپل سابق کې محصلین مخ کې وو فرش کارم کوو تمرینونه کوو دا هغه راځو بس کشي ګورو خوشاله یم بیکار اوسی ګو بس کشي راځو درسونه نه سره راځو بس کشي ته ګورو کو ته دا پیغام لرم چې همیش ورزش سپورت کوي بس کشي دی والیبال یا فوټبال کرکټ نو باید ټول تشویق کې ټول چپانداز خود ټول چپاندازانو مینوالم خو به زبی پلوان او سمی له چې زبی پلوان خپل په منګوله کې حسین الله سکه او دا مکمل استیج یو شور رامنځته کی bale او هغه وخت ډیر هیجان او مینوالی bale زبی پلوان زبی پلوان سره څونه مین لري ډیر مین لري نو وس دغه حد نه لري او بیان نه بیان نشو بیانولای چې تاسو ته وس ګډه پورته کیږي د هم خپل ور سره په پخو ودریږي چې ځان معرفي کا تشته شي د ولسوالیو خانوم دی اجي سرګل اجي سرګل د دې لوبو د ننداري د لپاره له دشت چې ولسوالی نه راغلی او ښه ډیر ښه د لوبي څکل تر سره کیږي او خبرېږي که کوم ضروري کار ولري اتمن راځینو او کله کال ضرورت ته قدي تخونو خبر کیږي چې په نظام داخله غلط خبري شي وای بوش کې شي د کندز کې بس اده آسان راځي او موږ مراد موټر کې راځي د داشتي ارچی ولسوالۍ نه لوبغاړو چا پندزانو غډون کړای یا په ور پرونه حالت نشه وای بوش شي د ارچی کې ها یعنی په دغه لوبو کې ستاسو چا پندزان راغلي دي یا نه به راغلي شي خبر نه یا خبر نه ولا کې راغلي نه راغلي کین راغلي پرونه د بوش یو غلط درنو لیدون کوله کسنګ چې ګوري اوس پنګیرای بابا پهلوان دا وس ګړای په لاس کې دا د حلال دایره په لور روان ده ماشالله لاره ورکه ماشالله را ورسید او ای متاسفانه متاسفانه چې مخه ونی ولا بابا ته چانس ورنک بابا ډیره هڅه وکړه دفاعي کرکړه ډیره قوي وه bale بیا هم ونازول سو سپینګری بابا ته د سپینګری په ترام bale درنو لیدونکو لکه څنګه چې تاسو ګورئ لاس په لاسو غپو غلوبا د بوسکاشي د اس قوت د لاس زور او تخنیکی حرکتونه هڅه وهان د دې لامل کېږي ترڅو اوس ګورئ یو چاپانداز او چات کړی او حلال ځای راکې واچوي او جایزه تر لاسه کړی قاری صاحب کینا قاری صاحب کینا قاری صاحب کینا هر چا پانداز هڅه کوي چې وزګړې تر لاسه کړی وزګړې په هوا کې ده او چاته دی او چا پانداز لخوانه الیاس پهلوان اوس ګړې په لاس کې لري دا د قندوز ولایت د بوسکاشي انوي او دلیز بوسکاشي لوبه ده بیا سایدال بانکو سایدال دیږي سمېم نه کده سیدال پهلوان سیدال پهلوان بلاخره سیدال پهلوان و توانه چې په حلال اداره کې اوس ګړای واچوي اخر لا یو اخر دا اولی اخر سیدال بسواری است به نام را و نام را آدم را یک از اصدارای قندوز است دیگه با دست آور دیگه دو آخر از آخر اول اگر بسواری است به رئیس ولی تبریک باشا ترنولتون که بالاخره لوگ پایت ورسیده او
بیگزاد صاحب چې د لوبې لوبڅاری په غاړه درلوده اوس د افغانستان د بسکشۍ او د نیزه وهنې د فدراسیون د رئیس لخوا نه ورته مډال ورکول کېږي د ښې لوبڅارۍ لپاره. مهرباني حاجي صاحب. برای فدراسیون د ملي فدراسیون د کندوز بیگ صاحب له تل نه پهلوانانو او له قرمانانو ده او فعلا د فدراسیون په نمایندګۍ معاون د فدراسیون هم ده دا چې رئیس حضور نه درلوده ده ته هم ډالۍ ښه او ښه پهلوان ښه قرمان ده او یو کپ هم اوس ورکوو عیني هم کپ یې تشکر تشکر از رئیس قهرمان ما رئیس بزکشی افغانستان و تشکر از تلویزیون ملی افغانستان. زنده باد امارت اسلامی افغانستان و رئیس قهرمان خود ما. زنده باد. تشکر از شما. قربان شما. دبل پهلوان ته هم یو کپ ورکړل شو. ای کپ را کپ قهرمانی بزکشی را که امروز ته پدست آوردی چقدر خوش هستی؟ بسیار خوش هستیم که به خیلی خاطره خوش داریم. آمدگی هم قبل از گرفته بودیم. اسب رئیس والی بود بسیار اسب خوبش بود. ما می آخر کسب کردیم. از آمدن رئیس المپیک رئیس فدراسیون ملی افغانستان چقدر خوش هستیم؟ بسیار خوش هستیم بسیار خوش هستیم. یعنی بزکشی ما را بسیار یک رونق خوب بخشید. بسیار امنیت خوب. از امارات اسلامی بسیار خوش هستم. برای مسابقات کابل لیگ افغانستان چه قابلیتی دارید؟ بسیار آمادگی داریم. من ولایت قندوز امجواری و رسوالیاش بسیار آمادگی خوب داریم. توکل به خود طرف شدیم. بسیار تشکر. تشکر از شما. رئیس خدای بیامش قندوز ترا و من مشری ۶۵۰ زه هم ډیره زیاته مننه کوم د افغانستان د بسکشۍ د ملي فدراسیون له رئیس صاحب څخه خپله چپنه یې ماته راکړې وه نړۍ خوشحاله شو وروره له انورجي صاحب څخه هم یو نړۍ مننه داسې نهشته دا ټول ماته خپلې چپنې رانه کړې خیر اوسئ کوم په تکلیف شوئ په زحمت ته ټولو ته د خدای پاک نیک صالح اولادونه ورکړي کور مودان درنو لیدونکو زموږ پروګرام هم همدلته پای ته رسېږي تر بیا د خدای په امان اجرې صاحب یا دعا وکړئ